أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. سورة بقرة شپگشتم وویشتم آیات. دے دوارو آیاتونو نازل دل په حقیقت کې د کفارو د طرف نه د قران مجید په حقانیت باندې د یو اعتراض او د یو سوال جواب دی. د آیاتونو نه مخکې د ټولې دنیا کافرانو ته تر قیامت پورې پیدا کیدونکې کافرانو ته کم چې د قرآن نه منکر دي هغې ته یو چیلنج الله ورکړی دی، یو اعلان یې ورته کړی دی که چېرې تاسو د دې قرآن مجید په باره کې په شک شبه کې مبتلا یې نو د دې قرآن مجید د یو ورکوټي صورت په مثال تاسو هم یو صورت پیش کړئ. نو د دې چیلنج د جواب ورکولو نه دا ټول خلک عاجز شول او د قرآن مجید په مقابله کې دوی د خپل ځانه داسې یو کلام پیش نکړی شو چې هغه د فصاحت او بلاغت او د حقانیت او صداقت او د ښکلي ترتیب او د راروانې زمانې غیب و خبر ورکولو کې د قرآن مجید مقابله وکړی شي. نو دوی په قرآن مجید باندې دا اعتراض وکړ چې دا قرآن مجید د الله د طرف نه دی، د الله کلام نه دی، ځکه چې په دې کې د ډیرو وړو وړو او معمولی معمولی سیزونو بیان شوی دی. لکه سورة عنکبوت کې الله تعالی د مشرکانو د باطلو معبودانو د عبادت کولو مثال داسې ورکړی دی چې فرمایي مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء مثال دا اغي خلق چني ولدي بغير دا الله نور معبودان دا عبادت دا پارا مثال دا دوی كمثل العنكبوت پشانت دا جولاگی دي اتخذت بيتا چکوری جوڑک جالے جوڑک للا
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. بشك پټولو کورونه کې کمزورې کور د جولاګې دی. لو کانو یعلمون، کچرې دوی پوی دی. نو دې ده کې د جولاګې مثال راغی، وای دا کم خلک چې د الله نه غیر د بل چا عبادت کوي، نو د دې کس مثال د جولاګې په شان دی چې کور یې جوړ کړ. نو جولاګې چې کور جوړ کړي او دې په دې خپل کور کې او د هوا تیزه چپه راشي، نو جولاګې سره د کوره یوسي. نو کوم خلک چې د غیر الله عبادت کوي، دې او د ده دا غیر الله، د ده دا معبود، دواړه داسې کمزوري لکه جولاګې او د جولاګې کور، د الله د عذاب نه بچ کیدی نشي. د جولاګې مثال راغی. سورت حج کې الله فرمایي: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. اي طول خلقو يو مثال بيان شوي دي غوغ ورطا كيك دي. إن الذين تدعون من دون الله بشك أغا معبودان باطل جتاسو دا الله نغير رابل وعبادتنا ورلكوه لن يخلقوا ذبابا دوی بالکل یوم مچ هم پیدا کولی نشی. لن يخلقوا هرگز پیدا کولی نشی ذبابا یوم مچ ولو اجتمعوا له. اگر کدا ټول معبودان باطل راجع مشنو یوم مچ با پیدا نکی. او پیدا کول خلوی خبر دا. وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ. کچر مچ دا دے خدایانو نس شی واخلی، دا دے خدایانو مخت سپرات دی او یو مچ تینا غسیز اخلی، لا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، نو دا خدایان دا دے مچ ندا غسیز بچ کولی نشی. ضعف الطالب والمطلوب، کمزور دی غوستن کے یعنی عبادت کو ان کے کافر. والمطلوب، او اغا سوک چی غوستل تی نکی گی چی اغا باطل خدایان دی. باطل خدایان ہم کمزور دی، کافران ہم کمزور دی. نو دے دے کہ مثال دا مچ ورکر، نو دا جولاگی یا دا مچ دا مثالون چی ورکری شو، نو دا کافران اعتراض کی. اللہ یو لوی ذات تی، نو دسر نخائی چی دا دی بیان اوکی، زکر چی دا زلیل و حقیر سیزو نری، دا مچ او دا ماش بیان ولا مناسب نری. دا اللہ دا ذات سر مناسب نری، زکر چی یو لوی ذات دا دا سی سیزونو پنم اغشتو باننے شرمیگی، او دا دا سی سیزونو دا نم اغشتو نزان بچ گئی. نو دا خدای کلام ندی. نو دا دے اعتراض جواب اللہ پاک پدے دو آیاتونو کی داسو کو چی پدے کہ حس دا شرم خبر نشتا، چی اللہ پاک دا ماشی یا دا دینم پورتا پس پکوالی کی یا پکٹوالی کی مچ ماشی یا دا دین پورتا مثال بیان کی، زکر چی دا مثال نا مقصد خدا اغا سیز وضاحت وی چی دا کم سیز مثال بیانی گی. نو اغا وضاحت که پا وڑو کی اور معمولی سیز سرکی گی او که پا لوی سیز سرکی گی، خو چی دا مثال او دا ممثل لہو چی دا کم سیز مثال ورکی گی، دا اغوی یو بل سر مطابقت او برابر والی وی مناسبتی وی. نو دا کم سیز مثال چی بیانی گی که اغا حقیر او وڑو کی سیز وی، نو پکار دا چی دا اغی مثال هم پا حقیر او وڑو کی سیز باننے اکڑی شی، او که اغا سیز لوی او عزویم وی نو مثال پا لوی سیز ورکا والمناسب دی، او که دا سیو نشی نو بیابا دا مثال ورکا والغیر مناسب وی بے طریقی بگرنی شی. او پا مثال ورکولو کی دا مثال او دا مثال ورکون کی پا منز کی موافقت ضروری ندی، مثال ورکون کے اللہ دے.
نو الله پاک هر سمرا لوی ذات تے خو چې د کوم سیز مثال ورکی نو دا هغه په مناسبت سره د یو حقیر نه حقیر او سپک نه سپک سیز مثال پیش کولو کې هیڅ عیب او قباحت او بدی نشته. نو دا کفار و دا خدایان دا باطل خدایان انتهای حقیر و سپکو دا عظیم الشان خدای پا مقابله کی. نو لہذا دا دوی دا عبادت مثالونا هم سپکو سیزون سر ورکول عین فصاحت و بلاغت دی او دا کلام دا ادا کولو بهترین طریقه دا او دا دے خلاف چا سوک سکی دا بے وقفتی آلا. او دے سرا اللہ پاک دا دے قسم مثالونو یو حکمت دا هم بیان کر چا دا دا سی مثالونو بیانولو لمقصد دا خلقو یو امتحان اغشتل هم دی. نو کم خلق چا مومنانوی اغوی چا دا قسم مثالونو ووری ناغی دا دے دا حقانیت و دا صداقت اعتراف اوکی اقرار اوکی او پدے بانے دا پورا پورا اطمینان اظہار اوکی ادا دا اللہ دا طرف دا حق مثال دی. او کم چھ کافر و منکر دی نا اغوی دا دے قسم مثالون او ریدو پا وقت کے نکتہ چینی شروع کی وی دا دے مثال روڑو سا مطلبو دے سا دا پار روڑو نو دا اعتراضو نا کئی مقصد دا خدای پاک پا دے مثالونو باندے دا عدم اطمینان اظہار وی نو دا دا دوی دا گمراہ سبب کو گر دے دا. ان اللہ لا یستحی بے شک اللہ پاک حیا نکی نشر میگی یستحی نا دے اصل او مادہ حیا دا حیا ست وی وی حیا اغشیس طویلی شی چی دا یو عیب او دا یو مضموم سیز دا نسبت دا یری دا وجنا پا یو انسان کی تغییر او بدلون راولی مثال پتور یو نوجوان دے اسے پٹ پا سگرٹو روڑے دلی دے او دے سگرٹس کی او ناگانا پلار را مخامخ شو یا استاد را مخامخ شو فوراً دا مقواڑا سگرٹ اخکتو گردو خپے پی کے خودا ولار دے سگرٹ پٹ کر پری اے خودا نو دے دا دے پلار نا یا دا استاد نا حیا کئی نو دا دے وجہ دا سگرٹ ترک پری اے خودا یو زے کی یو گل کار نغا کار کو او سیگرٹ ایزان تا ڈک او تیلی ایو تاو او دک وقت کی زالو نو چی دلر این ایسنگ زولی دلما نو فورا نغا سیگرٹ ای کی خود او دا مسالے ٹاٹکی ای پی دا پاسا وارو مام مخوارو چی مام نیدی دلی نو دو گور حیا کولا دا حیا دا وجنا اغا خواری پی کرو اغا سگرٹی دا سی غیب که چی در قیامت بیا سوک اونوینی بنیاد که گیر شو اچھا بنیاد آبادی کل روانی گی نو بیا گورن سگرٹ پا خوری شوی چا تا بم پتاو نلی دا چا دلتا غرزو لی غیب شو. خدای دا طول خلق حیا ناک کی حیا دار خلق خوی دا خدای مکوخی نو دا حیا سر لازم ترک دے نو اللہ پاک دا چان حیا نکی دا نسبت چا اللہ توشی نو اللہ خود دے قسم صفت نا پاک دے و منزہ دے اللہ بانے تغییر و تبدیل و انقباض دا نفس نرازی دے نا پاک دے اللہ دا چان یریگی نا نو دا حیا نسبت چ اللہ پاک توشی
نو مراد بتن ترک او پری خودلوی نو معنا دا شو ان الله لا یستحی بیشک الله پاک نپریگ دی لا یترک المثل دا مثال بیانول نپریگ دی دا چا دا وجه نا مثال بیانول نپریگ دی یعنی دا حیا و دا شرم دا وجه نا که انسانان او مخلوق دیر حق او مناسب خبری پریگ دی نو بیشک چه پریگ دی بے زکا چه مخلوق دی خوف او یر پیرات لیشی او دا یو خراب سیز نا دا یو خراب سیز زان تا دا نسبت نا ارخم کئی سندم کئی کوشش کئی دا داسی نسبتونو نزان ساتی دا دی وجه نا دیر کرتے دیر حق او ثابت شو حقیقت مثالونا بیانولونا مخلوق ارخ کئی خو اللہ یو داس ذات تے چا اغا باندے حس خوف دباو تغییر تبدیل نرازی دا دے خوف او دا یر دا وجن چا سوک بماتا دا عیب نسبتو کی نا اللہ دا حق مثالونا بیانول نپریگ دی ان اللہ لا یستحی بے شک اللہ پاک نپریگ دی ای اضرب مثلا چ مثال بیان کی یو مثال دا مثالونا مثلا ما یو مثال دا مثالونا بعوضتا فما فوقها ماشی یا دا ماشی نپورتا پا حقارت کے یا پا جسم کے زیاد حقیروی یا زیاد سپکوی یا غٹوی یا ورکوٹی فا اما الذین آمنو پس هر چه اغا خلق دی چه ایمان روڑ دی فیعلمون انه الحق پس اغوی پویگی چه دا مثال حق دی من ربهم دا دوی دا رب دا طرفنا و اما الذین کفرو او هر چه اغا خلق دی چه کافران دی فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا فَيَقُولُونَ نَحْنُ كَافِرَانَ وَمَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا صدا اراده د الله پاک په دې مثال راوړلو دې د صدا پار راوړو د دې څه فائدہ نه الله پاک یو فائدہ بیانې چې په دې امتحان کوما الله فرمایي يضل به كثيرا گمراہ کئی اللہ پاک پدے بانے کثیرہ ڈیر کسان ویہدی بھی کثیرہ او ہدایت کئی پدے بانے ڈیر ہوتا وما یضل بھی الا الفاسقین نہ گمراہ کئی پدے مثال انہوں بانے مگر فاسقان لرا پدے مثال فاسقان گمراہان گمراہ کی دے یو حکمت بیان کر چه دا سی مثال روڑلو سرا دا خلق و امتحان مقصد وی نو کم چه اخیار خلق دی دا غی دا پار دا مثال دا ہدایت سامان پیدا کر او چه کم بے پروائی کئی ناغی دا پار دا نور گمراہ سبب شو یضل بہی کثیرا ویہدی بہی کثیرا ڈیرو خلق و تپ ہدایت کی گی اور ڈیرو تپ گمراہی منن کے خلق عمل کون کے خلق دا اغوی دا پار دا مثال لوڑل ذریعہ دا ہدایت تا انکار کون کے خلق مخالفت کون کے خلق دا اغوی دا پار ذریعہ دا گمراہ دا وما يضل به الا الفاسقين اللہ نہ گمراہ کئی پدے بانے مگر فاسقان لرا فاسقین دا فاسق جمع دا او فاسق دا لفظ دا فسق نہ دے او دا فسق معنی خروج عن طاعت اللہ دا اللہ دا طاعت و تابدارے نوتل
اوس کامل فسق کامل فاسق دا سوک دی کامل فاسق دا کافر مکمل نافرمانی چه سوک کی ا کافر نو کافر کامل او مکمل فاسق دی او ناقص او کمزور فاسق دا گناهگار مسلمان ته وی نو لفظ د فاسق د کافر د پارم ویلی شي او د گناهگار مسلمان د پارم ویلی شي کم بندا چې گناه کبیره کوي او توبه ته نو باسي یا ورکوٹی گناہونا کئی خو ہمیشہ کئی پریدی ہے نا عادت جوڑ شی نفقہ دت فاسق ہوئی جو مسلمان دے خو غٹا گناہ کئی گناہ کبیرہ او یا وڑا گناہ کئی خو ہمیشہ کئی نو دا فقہاو پا اسطلاح کے فاسق ہوتا ہوئی او کم بندہ چی دا فسق کار او دا گناہ کار خکارا پا جرعت سرکی نو دیتا فاجر وی دوالا گناہ گار دی فاسق فاجر نو فاسق جی گناہ کبیرہ کی توبہ نو باسی گناہ صغیرہ کی اسرارو ہمیشہ والی پی کی عادت جو شو فقہا دے کستا فاسق وی او کم چی خکارا پا جرعت مندے سر دا گناہ کار کی اغتا فاجر وی نو معنی دا آیات دا شو چې دا قرآن دے مثالونو سره ډیرو خلکو ته ہدایت ملاویگی او دا ډیرو پا برخا گمراہی رازی او گمراہی دا اغا چاہی سدا چا فاسق وی دا اللہ دا طاعت و تابدارین وطن کی وی او چا پچا کے دا اللہ یروی ناغا دا پارا سامان دا ہدایت تی وما يضل به الا الفاسقين نگم راہ کئی پدے بانے مگر فاسقان لرا الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه فاسقان سوک دین داغی تعریف اللہ شروع کو پیجن گلو ادھر تخی الذين ينقضون عهد الله فاسقان اغا خلق دي ينقضون چماتي عهد الله دا الله وعده من بعد ميثاقه رستو دا مضبوط ولو دا دي وعدونا عهد اغا صورت دا معاملي چه پاغي كي دا دوالو طرفونا وعده وشي دو کسان دی یو بل سر دوارو طرف و نواده وشی او میساق دا سی معاهده تویلی شی چی اگه که قسم راشی پا قسم مضبوط والی راشی پا دی آیات کی دا مضمون نور تشریده او د منکرین قرآن بد انجام ذکر کی د قرآن پا دی مثالونو بانده چه کم و مشرکانو اعتراض کو نو صرف اغا خلق گمراه کی گی چه طاعت تر فرمان برداره نو تلی سرکشی کی وجه دو دی اللہ پاک حضرت آدم علیہ السلام پیدا کر او دا عرفات پا دی میدان کی ادرو او دا آدم علیہ السلام دا شانا دا قیامت درد پور چه سمر انسانان پیدا کی دا ٹولی را پیدا کر نیکان او بدان ٹولی را پیدا کر عرفات میدان کی ادرو عقل فکر ولور کر جسم او روح دوالے برابر کرل او دا غین پس دا خپل قدرت دلائل و توخل
او په شریکه د ټولو نه تپوس کو الست بربکم آیا زستاسو رب نه یم زستاسو پروردگار نیم نو دوی ټولو ته بلا ولنا ته زمنګ پروردگاری اقرار دے خلقو چه تا زمنگ پروردگاری تا زمنگ ربی دے سر لازم دا چه چا تا دے پروردگار ہوئے نو تب اطاعت تابداری کے یو زربر کمی بنکے نو دے خلقو دعوی دو که چه رب منگ بستا حکمون منو دے تا عهد ازلی دا انسان او دا اللہ تر منزوی دیشی دا انسان او دا الله په منځ کې یو مضبوط وعده وشولا الله ته زمونږ ربي من بستا عبادت کو ستا حکمونه به منو مخالف به چلی اوس چې دنیا ته انسان راغی نو دنه دا خپل وعده ایره ده چې ما الله سره وعده کړی ده نو الله پاک پیغمبران راولېږل آسماني کتابونه یې راولېږل او د دغې عهد او د دې وعده تجدید وکړه او یاد دهانی وکړه چې بنده تا غوړې الله سره وعده کړې ده اوس په دغه وعده د عمل وکړه نو چا چې دغه معاهده ماته کړله الله سره وعده کړه او هغه وعده ماته کړله دنه څه توقع کیدی شي چې دی به د پیغمبر خبر ومني یا به آسماني کتاب نه فایده واخلي الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه دا فاسقان غ خلق دي چې ماته وعده د الله رستو د مضبوط والینا الله سره وعده کړی دا الله ته مې ربي وزبستا حکمونه منم اوس یې نه مني دویمه وجه دا ده وی دې خلکو هغه تمام تعلقات کټ کړل چې د کم تعلق جوړولو الله حکم ورکړ دا کم تعلقات جوړولو الله حکم ورکړو نو دې فاسقانو هغه تعلقات کټ کړل په دغه تعلقاتو کې هغه تعلق هم داخل دی چې د بنده او د الله تر منځ دی بنده الله سره وعده کړی الله ته مې ربې زه د بنده یم ستا به حکم وي زما به پې عمل وي نو ده دغه تعلق د خدای سره کټ کړ خدای ته چته توبه نه وباسي چته معافي نه غواړي په دې کې هغه تعلق هم شته داخل دی په دې کې چې د انسان د خپل مور پلار سره دی او د نورو رشته دارو سره دی نو دې د صله رحمۍ خیال نه ساتي الله حکم کړی دی چې د مور پلار قدر عزت کوه مور پلار ته وي په بچو خیال ساته ښځې ته وي د خاوند خیال ساته خاوند ته وي د ښځې خیال ساته د رورولی خورولی خیال ساته د عزیزولی خیال ساته دغه هم تعلق دی ګوانډي ته وي د ګوانډي خیال ساته تعلق ساته د عامو انسانانو یو بل سره تعلقات دي په یو بل حقوق دي نو د دې تمامو تعلقاتو پوره حق ادا کول دې ته اسلام وي او دې ته شریعت وي اوس په دې کې چې کومه کوتاهي راځي د دې کوتاهۍ نه په ځمکه کې فساد جوړیږي الله فرمایي ويفسدون في الارض دي فساد کوي په ځمکه کې الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه فاسقان اغری ينقضون عهد الله جدی ماتی وعده د الله من بعد میثاقه رست د مضبوط ول د وعدونا ويقطعون ما امر الله به دوی کټ کای ما اغه تعلق امر الله به چې الله حکم کړی دی پاغه باندې ایو سوال چې وصل د کړی شی او زه د کړی شی سله رحم دی وکړي د شیطان په لمسون باندې رشتې کټ کیږي بعضې بنده د یو رشته دار نه خپه شي
وي مخ مې د کفن کې نه ګوري، مخ به په کفن کې نه ګورم. دې د صله رحمۍ لحاظ نه ساتي، دا بنده به الله د خپل رحمت نه جدا کوي. داسې ولې وې چې فلانی رشته دار مې د مخ نه ګوري او مخ به نه ګورم؟ ستا او د ده ترمنځ خو الله رشته داري یو نسبت جوړ کړی دی، هغه نسبت ولې کټ کې؟ ګناګارې کې په دې داسې وصیتونه مه کوه. دام بچو ته مه وایه چې فلانی رشته دار ما سره دومره دومره بد کړي دي، کلی ولس به ورسره تر قیامته نه کوې. نو ته خو آخرت ته لاړې، خو بچو ته مې چې تر قیامته صله رحمي مه کوه، نو په دې خبرو به ګناګار شي. دا مه وایه. د ښځې او د خاوند ترمنځ هم یو تعلق دی، په نکاح شرعي دې قبوله کړې ده، نکاح شرعي سره. اوس به ته د دې ښځې حق ادا کوې، دا ښځه به ستا حق ادا کوي، دواړو طرفو ته ظلم دې نه وي. نو کله سړی ظالم شي ښځه وشړي، وینې ښځه کومه او نه پرېږدم، او چې څنګه غاښونه سپین دي داسې بیا سرم سپین شي او دقسې به ځوړند دی. دا ظلم دی. که کور جوړی خو جوړ کوه سره، که کور نه جوړی نو طلاق ورکه. کنه نو نه ښځه کوي او نه پرېږدي، نو دا د سړي د طرف نه ظلم شو. کله د ښځې د طرف نه په خاوند زیاتی شي، نو د ښځې او د خاوند ترمنځ هم یو تعلق د شریعت جوړ شوی دی. دا تعلق به اسې بیسه نه کټ کې، ظلم به نه کې. د دې حیواناتو هم تا سره یو تعلق دی، د دې ځناورو په کور کې دې پیشو ساتلې ده، دې پیشو له به اوبه ورکې، خوراک به ورکې، کنی مرے کې ورته پړې ماچوه پرېږده چې ګرځي، ځان له به څه پیدا کوي. نو بني اسرائیلو کې یو زنانه وه، کور کې پیشو یې په کوټه کې تړلې وه، او ور یې بند کړو چې ته لاړه. څو ورځې پس چې راله چې وې کته پیشو مړه شوې وه. ولې مړه شوه؟ که کولو یې پرېښوه به ګرځېده، ځان له بیا څه چل کړو که نه، ښکار به یې کړی. نو دې تړلې وه، نو چې ته تلې نه شوله، د لوګې مړه شوه، دا ښځه په الله دوزخ ته ولېږله. کور کې څاروي ساتي، غوا، میخه، ګډه، چیلی، چرګان، دا تا ساتلي، د دوی سره دې یو تعلق دی، په دې به رحم کې، خوراک سکاک به ورکې. نو کار ته زیات غواړي او حفاظت ته یې نه کوې، خدمت یې نه کوې. پیغمبر علیه السلام ته یو اوښه مخې ته راغی او غړانګ یې وغځوله او فریاد یې وکړ. اوس د اوښ په خبرو زه ورته څه پوهېږو، خو پیغمبر علیه السلام الله پوهې که دا اوښ څه وایي. وایي دا اوښ د چا دی؟ مالک یې راولی. مالک یې راغی، وایي دا اوښ ما ته فریاد کوي. دی راته وایي چې مالک را باندې کار زیات کوي، خوراک نه راکوي، دله خوراک ډېر کو، کار پرې کم کړه. دا مه وایه چې بس څاروي دی اخیستی، دا خو زما څاروي دي. نو د هر یو څیز الله یو نسبت تا سره جوړ کړی دی، دغه نسبت مه کټ کوه. د مور پلار په خپل ځای خیال ساته، د بچو په خپل ځای خیال ساته، د ښځې او د خاوند په خپل ځای خیال ساته، د نورو رشته دارو د ګاونډیانو خپل ځای باندې خیال ساته، د هر چا مناسب حال خیال ساته. ويقطعون ما امر الله به، دوی کټ کوي، یقطعون قطع کوي او کټ کوي ما هغه تعلق امر الله به چې الله امر کړی دی پاغې باندې، ایوس والا چې یو ځای دکړی شي. ويفسدون في الارض، دي فساد کوي په ځمکه کې. د تعلق کټکې نو فساد به جوړېږي. اولئک هم الخاسرون، دا کسان خسارې والا دي، تاوان والا دي. كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا، سرنگے کفر کوے تاسو بالله پا اللہ پاک باندے، وکنتم امواتا حال دار چ تاسو مڑوے نو فاحیاکم، پس اللہ جندی کڑلے.
ثم يميتكم بیا بملک تاسو لرا ثم يحييكم بیا بجمدی کی تاسو لرا ثم الیه ترجعون بیا بدے اللہ تو واپس کولی شے مخی آیاتونو کی دا اللہ تعالی وجود دا اللہ تعالی یووالی اور دا پیغمبر علیہ السلام رسالت باندے دلائل پیش کریشو اور دا منکرین و دا مخالفین و دا باطل خیالات و رد پوشو انو دی آیات کے وپسے دا اللہ احسانات و انعامات ذکر کی گی اور بیا پہ اظہار دا تعجب دے بندہ دا دمر عظیم نعمت انہ میں درکرل نو دا تسنگا انسانے تیتا زمان احسانات نمانی دا احسانات باوجود کفر کے مبتلا انکار کے چی پدے دلائلو کے سوچ و فکر نشکو لے نو کم از کم دا محسن احسان خو امنا اللہ دربان احسان کرے دے نو دا احسان کو ان کے احسان خو امنا دا غت عظیمو کا طاعتو کا رنبی آیات کے مخصوص نعمتوں نے ذکر کی ہر انسان دا پیدائش نمخ کی دے دا بے جان ذراتو پا شکل کیو ور ازمک امڑا دا دا دے ازمکی نا غلی را پیدا شوی قسم قسم خوراکون را پیدا شوی دے ازمکی نا دغا خوراکون دغا غلی دا انسان بدن تا اور سیدلی نو دا انسان پا بدن کے دا دغا خوراکون نا دا حزمی دو نپس وین جوڑا شوا دا وین نپس نطفہ تیار شوا او دا دغ نطفے نبیا انسان جوڑ شو نو دا انسان دا دی زمکہ کی دے خورو ورو ذراتو کی نو پیدائش نمخ کی پا دے ٹول جہان کی پا خورو ورو ذراتو کی اللہ دغ ذرات را جمع کرل ایو خشتہ انسانی تے جوڑ کر روح پا کی واجو دا یو مخصوص نعمت اللہ ذکر کر دویم آیات کے دا عام نعمتوں ذکر دے جے انسان اور تمام مخلوقات تے فائدہ اخلی دا انسان دا زندگی اور دا بقا دا پارا ضروری دی اگر دا جے اول اللہ زمکا پیدا کرلا اور بیا اسمانوں نے پیدا کرل اور دا اسمان بارانوں نے رازی او دا ازمک پاغی بانی لمدشی او زرغونه پکی کیگی دا غا زرغونه تاسو خوره تاسو پی جمدی پاتی کیف تکفرون باللہ دا سرنگ تاسو کفر کوئے پا اللہ پاک باننے دے خلکو پا ظاہر دا اللہ دا وجود نے انکار خو نہ کرے لیکن زی پا دے اللہ قرآن کے فرمائی وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ کدے کافرون تپوسو کہ چھ اسمان و نوزم کچا پیدا کری نو دوی بدت وئی چھ اللہ پیدا کری دی مشرکان خو اللہ منی خو چھ رسول اللہ نمانی نو اللہ وئی تمام نمانی وائے اللہ اللہ کہو کنا خو چھ رسول اللہ نمانی نو تا اللہ نمانی نو تا کہ اللہ وئی جے محبوب را لنا مننو تا پا ما کفر کہنو کیف تکفرون باللہ دا سرنگ تاسو پا اللہ بانے انکار کوئے کفر کوئے وکنتم امواتا حال داد چی تاسو ملوئے اموات دا میت جمع مردہ بے جان سیز دیکھ اشارہ دا چی انسانا خپل اصل و حقیقت بانے سو چکا پیدائش نمخ کے دا کائنات پا ذراتو کے تم مڑ پروتوی بیا دغا غزاگانی دا خوراکون راجم وشو او دا غینا دا سی پا واسطو واسطو تجور شدی ندیخ پل ابتدا تا خیالو کا وکنتم امواتا تاسو ملوی نفا احیاکم پس اللہ جم دیکللے جم دیکی روحی دا کی واجو
ثم يميتكم بیا بملکی تاسو لرا اللہ پاک ثم يحييكم بیا بجندی کی تاسو لرا چه پڑن بیزل دا بی جان ذراتو نیرا جمع کری او جاندار کری نو بیا دی جہان کی چه پیدا کری نو ستا دا عمر چه کم اندازہ اللہ مقرر کری وا اغی اندازے پوری ارسے دلے نو بیا در لمرگ را وستو نو بیا یو خاص زمانے پوری تر قیامت درو دی پوری ستا دا جسم بیا بی جان شو او بیا پا دی جہان کی خور ور ذرات شو قبرونو کی انسانان زاری شی بدن خوری شی او دا خور ذرے بیا خوری وری شی نو دا قیامت پر از با دغا بی جان ذرے بیا اللہ را جمع کی و تابت بیا جوڑ کی و زانتا با دی پیش کی یو مرگ دی اغاو چه تا پیدا نوی نو بیا اللہ دی دنیا کی جم دیکلی نو دا دی رنبانی جن شو نو دوی مرگ در راغی چه دا خپل عمر دی پورک نو تالا دوی مرگ راغی نو دوی جن اغاو قیامت پر از بان قیامت که بیا جم دیشی بلا زندگی بدر کی گورا دا رومنه زندگی چه اللہ در کول نو دے که وقت دیر نو نو فا احیاکم نا فا تعقیب مع الوصل دا پار رازی کنتم امواتا تاسو ملوے فا احیاکم جمدی اکرے دے که وقت نو لگے دے اللہ زر جمدی کرے آدا سمم دا دیر وقت تیرے دو دا پار رازی لفم یمیتکم غالبا اکثر خلق زر نمری باز خدا سی چی پیدایش کی مرشی پیدایش نمک کی مرشی مر پیدا شی او کل دا سی چی پیدا شی نو زر مرشی کل ماشوم مرشی خو اکثر دا سی چی غٹی گی نو دیکھ دیر وقت دیری گی نو ثم لفظی رو ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو لرا ثم یحییکم نو بیا چی دی جم دیکی نو دا قیامت درواز پوری نو دا دیر اوک دا فاصل دا نو بیا ثم رو را ثم یحییکم ثم الیه ترجعون بیا با اللہ تتاسو پیش کولی شی پا دی قبر که چکم جن دی ناغی ذکر دلتا ہو نشو گورا اول نشوی دا پیدایش نمخ که مڑوی نشوی مڑوی دا یو مرگ بیا دا دنیا دا زندگی در کام طول خلقوی نیچے فلانی جم دے دی نو دی زندگی نا پسی دل مرک درک دنیا اولی دی اعلانو شی چفلانی مرشو نو دی مرک نا پس دا قیامت پر از دی جمدی کئی نو دا قیامت دروازی جن او دا دنیا دا دی مرک پا منز منز که پا دی قبر که چکم زندگی دا اگه تا برزخی زندگی وی اگه برزخی زندگی دی آیات که خدای ذکر نکو دا پا دی قبر که ثواب مشتا و عذاب مشتا او دا قرآن دا دیرو آیاتون نا معلوم دے دا احادیث نا معلوم دے او دلتا چه نذکر کولا نو دا نذکر کولا وجہ دا دا چه دے قبر کی دا سی زندگی ندا چه اگر دا دنیا دا زندگی پشانتی دا یا دا سی زندگی ندا چه کم دا قیامت پر از بانے ملاوی بلکہ دا درمیانی صورت دے دا سی دے لکا خوب چه بند ادوی نو دا دا دنیا دا زندگی تکمیله دا او دا آخرت دا زندگی مقدمه دا هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا الله غذات تی خلق لکم چه پیدا کری دستاسو دا پارا ما اغس فی الارد چه پدی ازمک کری جمیعا طول دا طول سیزون استا دا فیده دا پارا پیدا دی ثم مستوا بیا قصد و اراده سی دا اکرل ایل سماع جوڑولو دا اسمان تا استوا سی دا کولو تا وینشی تو دیده که سی دا او نیغ قصد و اراده اکرل دا تخلیق دا کائنات و اراده اکللا پیدا کول کی
ثم استوى الى السماء بیا اراده وکړه جوړولو د اسمان ته. نو فسواهن سبع سماوات نو پس برابر یې کړل او اسمانونه. وهو بكل شيء عليم دا الله پاک په هر څه باندې خبردار دی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.